Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. السلام علیکم خیبر نیوز سره زیم صدف افتخار وړاندې کوم سر خبرونه. د نواز شریف لاهور ریلی نن بریلی جهلم نه ګوجرانوالا ته ځي. ریلی په جهلم کې شپه تېره کړې. جهلم کې د شریف قافلې شاندار استقبال شوی دی. نن 10 بجې به قافله دوباره روانېږي. په کرپشن نه بلکې په هغه تنخوا نه اهله ګرځولی شوی یم کوم چې ما سره د سر اخیستې نه ده. د پخواني وزیر اعظم نواز شریف جهلم کې د مسلم لیگ نون جلسې ته جذباتي وینا. میاں صاحب وایي چې ځان نه د ملک په ځوان کل راسره غم دی. کال 2013 کې ملک لوډ شیډنګ تیارو کې ډوبو حالات ډېر بدل وو. د هم ویلي چې ډکټیټران نه تپوس څوک هم نشته. تل منتخب وزیر اعظمان نه اهله کړی شوي دي. نواز شریف په امپایر پچ موسم او لوبغاړو تور لګولی شي خو د کرپشن او نااهلۍ د حقیقت نه سترګې نشي پټولې. تحریک انصاف چیرمین عمران خان یو ځل بیا د نااهل وزیر اعظم میاں نواز شریف پر ریلی سختې نیوکې. وایي چې میاں صاحب لوبه دې بایللې ده اوس په قلاره کې نه. نه مې په ملا درد شته نه ناروغۍ له وجې ریلی کې ګډون نه قبلو خبرونو کې څه قسم لا صداقت. پخوانی داخله وزیر چودھری نثار علی خان وایي چې میاں شریف ریلی کې د پارٹی 90% لیډرشپ موجود نه دی خو نه پوهېږم چې صرف ماته ولې ګوتې نیولې کېږي. چودھری صاحب دا هم ویلي دي چې آیا نواز شریف د ګاډي چلولو اعلان یې کړو. پاکستان نړیوال ټیم سنوکر چیمپئن جوړ شوی دی. مصر کې تبصره شوی نړیوال ټیم سنوکر په فائنل کې د پاکستان محمد آصف او بابر مسیح خپل وطن محمد سجاد او اسد اقبال له شکست ورکړې د سنوکر چیمپئن شپ یې ګټلې دی. پاکستان کرکټ بورډ چیئرمین نجم سیٹی د سریلنکا په دوره تللی چېرته چې په هغه د ایشین کرکټ کونسل اجلاس کې ګډون کوي. او امریکې صدر ډونلډ ټرمپ ویلي چې شمالي کوریا سره به داسې کار کوم چې هغه به یې همیشه یاد ساتي او افغانستان کې د فوجیانو شمیره په اړه اعلان به هم زر کولی شي. بلیټن آغاز وکړو د امریکې خبرنا. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ویلی چې شمالی کوریا سره به داسې کار کوم چې هغه به همیشه یاد ساتي. افغانستان کې فوجیانو شمیرې په اړه به اعلان هم زر کولی شي. خبری ادارې مطابق امریکایي صدر ڈونلڈ ٹرمپ ویلی دی چې شمالی کوریا سره به داسې کار کولی شي چې هغه به همیشه یاد ساتي. ولی شمالی کوریا ته د اور او غصې دړکه سخت نه لګي. دا یې هم ویلي چې افغانستان کې امریکایي فوجیانو د معامله به اسانه جوړولی شي او فوجیانو تعداد په اړه به زر هم اعلان کولی شي. هغه زیاته کړه چې ایران ایټمی معاهدې باندې د هغه روح مطابق عمل نه کوي. ایران او عالمی طاقتونو ترمنځ ایټمی معاهدو حل نه کوي. شام کې داعش او شامی فورسز ترمنځ رواني جګړې کې یو کم څلوېښت فوجیان مړه او 25 تنان ژوبل شوي دي. خبري ادارو تر مخه شام وستي صوبې هما کې داعش او شامی فورسز ترمنځ سخته جګړه روانه ده. جګړه کې یو کم څلوېښت فوجیان مړه شوي دي. 15 کسان پکې ژوبل شوي دي. ژوبل شوي تنان د علاج لپاره مختلفو هسپتالونو ته منتقل کړي شوي دي. مړه شوي او ژوبل کسان د 15 ځانمرګي بریدونو او ډزو په تبادله کې شوي دي. پاکستان کرکټ بورډ چیئرمین نجم سیٹی سریلنکا په دوره تللی چېرته چې هغه د ایشین کرکټ کونسل اجلاس کې ګډون کوي. د پی سی بی چیئرمین نجم سیٹی ایشین کرکټ کونسل اجلاس کې ګډون لپاره سریلنکا ته رسیدلی دی. اجلاس به دوه ورځو راهیسې جاری وي. نجم سیٹی ویل چې کولمبو کې اجلاس کې به مهم امور باندې خبرې اترې کولی شي. انډر 19 ایشیا کپ د میزبانۍ په اړه هم خبرې اترې به کولی شي. هغه وویل چې بھارتی بورډ سره تنازعات چلیږي. هند کرکټ بورډ چار باکو سره به د پاک بھارت سیریز په اړه خبرې کوو. هغه زیاته کړه چې کوشش دی چې سریلنکا سیریز اخرنی میچ پاکستان کې لوبوي. په دې حواله سره سریلنکا د قائل کولو کوشش هم کوو. پا
پاکستان نړیوال ټیم سنوکر چیمپیئن جوړ شوی دی. مصر کې تر سره شوی نړیوال ټیم سنوکر په فائنل کې د پاکستان محمد آصف او بابر مسیح خپل هم وطن محمد سجاد او اسد اقبال شکست ورکړې سنوکر چیمپیئن شپ یې ګټلې. په ډاګه دی چې ټیم سنوکر چیمپیئن شپ فائنل ته رسیدونکو دواړو ټیمونو تعلق د پاکستان سره او چې پکې محمد آصف او بابر مسیح باندې مشتمل پاکستان ټیم 2 د پاکستان ټیم 1 لا شکست ورکړې دی. دین وړاندې په سیمی فائنل کې پاکستان ویلز لا 0-0 کې شکست ورکړې شوی دی. پاکستان 2 ٹیم ہم دغه سکور آئرلینڈ نه لوبه ګټلې وه. دا دویم موقع ده چې پاکستان ورلد ټیم سنوکر چیمپئن شپ ګټلې دی. پاکستان دې نه وړاندې کال 2014 دوران آئرلینڈ کې ترسره شوی نړیوال ټیم سنوکر چیمپئن شپ په فائنل کې ایران له شکست ورکړو. هغه ټورنمنٹ کې پاکستان ټیم په محمد آصف او محمد سجاد باندې مشتمل و. اخوانی وزیر اعظم نواز شریف چې کرونا ولس په بوټونو وزیر اعظم ټاکل شو ججانې کور ته ولېږي. ولس لا پښتنه پکار ده چې څه جرم وزیر اعظم نه اهل کړی شوی دی. ولس د منډیټ سپکاوی نشو زغملی. آیا داسې عدالت شته چې د عامرانو د غیر آئینی ګامونو پښتنه وکړي؟ آپ ووٹ دے کر وزیر اعظم بناتے ہیں، حکومت بناتے ہیں، کوئی ڈکٹیٹر آ کے اور کوئی جج آ کر آپ کے ووٹ کی پرچی کو پھاڑ کے آپ کے ہاتھ میں پکڑا دیتا ہے۔ جہلم کی دا مسلم لیگ نون کارکنانو تا وینا کے پخوانی وزیر اعظم دا هغه په ضد د عدلیې په فیصله ټکونه وکړل. نواز شریف ویل چې 15 ججانو په یو منټ کې کور ته ولېږلم. ججان هم منی چې بدعنوانی مې نه ده کړې. پکار ده چې ولس ترې پوښتنه وکړي چې وزیر اعظم مو په څه جرم نه اهل کړی شو. ان ججوں نے بھی کہا کہ نواز شریف نے کوئی کرپشن نہیں کی، تو پھر آپ کو پوچھنا چاہیے، آپ کو پوچھنا چاہیے کہ جب نواز شریف نے کرپشن نہیں کی تو پھر آپ نے اس کو کیوں نکالا منصب سے؟ یہ قوم کو پوچھنا چاہیے۔ الحمدللہ یہ گریبان صاف ہے، یہ آستینیں صاف ہیں۔ میں نواز شریف ویناو چھے ویا کالو راسی دا اولس دا منڈیٹس پکاوے روان دے۔ ڈکٹیٹران لس لس کال حکومتونه کوي او عدلیه ورله تحفظ ورکوي او پښتنه وکړه چې آیا ملک کې داسې عدالت شته چې ڈکٹیٹرانو نه پښتنه وکړي؟ 70 سال سے یہی کچھ ہو رہا ہے اور کم و بیش ہر وزیر اعظم کو 1.5 سال میرا ہے ایوریج۔ 1.5 سال میں وزیر اعظم کو گھر بھیج دیا جاتا ہے۔ 1.5 سال میں ہر وزیر اعظم گھر چلا گیا اور ڈکٹیٹروں نے یہاں 10-10 سال حکومت کی ہیں۔ 10-10 سال اس ملک کے اندر کوئی عدالت ہے جو ایسے ڈکٹیٹروں کو سزا دے سکے؟ آئین کو وہ توڑتے ہیں، قانون کو وہ توڑتے ہیں اور پھر ہمارے وہ جج ایسے ڈکٹیٹروں کو لیجیٹیمیسی دیتے ہیں۔ پخوانی وزیر اعظم پر سیاسی مخالفینو هم نیوکه وکړه. وی ویل چې زما په ضد درنه ورکړې شوې. نن الزام لگون کی او کینیډا نه راغله مولانا زما په ضد یو شوې دي۔ اور پھر آپ جانتے ہیں کہ جب ہم نے کام شروع کیا تو دھرنے والے میدان میں آ گئے، وہ مولوی صاحب کینیڈا سے آ گئے اور ادھر سے روز بہتان پراشی والے اور مولوی صاحب اکٹھے ہو گئے۔ مولوی صاحب کو پتہ نہیں ہر 3 مہینے کے بعد پاکستان کا درد جاگتا ہے۔ میں نواز شریف د خپلو ترقیاتی کارونو ذکر هم وکړو. وینا یې وه چې کال 2014 کې د ملک حالات خراب وو او زموږ حکومت د ترقی په لور روان کړو۔ کہ مجھے اس لیے نکالا گیا کہ میں پاکستان کی ترقی الحمدللہ اس کو عروج پر لے کے جا رہا تھا۔ پاکستان میں سی پیک کی انویسٹمنٹ آ رہی تھی، پاکستان سے اندھیرے چھٹ رہے تھے، لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ ہو رہا تھا، پاکستان میں امن قائم ہو رہا تھا، ان غریب نوجوانوں کو روزگار مل رہا تھا۔ اور میں آپ کو اللہ کے فضل و کرم سے یہ بات بڑے وثوق کے ساتھ کہتا ہوں، اگر پاکستان کا یہ ترقی کا عمل جاری رہتا، ایک ایک بے روزگار نوجوان کو باعزت روزگار مل جاتا۔
پخوانی وزیر اعظم دین اوران دی سوهاوا او دینا کې هم د ریلې ګډونوالو ته ویناګانې وکړې. وینا یې وه چې ولس دې د ملک ترقۍ او سوکالۍ لپاره زما مټې مضبوطې کړي، ځان لپاره نه، ولس او د ملک ترقۍ لپاره راوتی یم. مسلم لیگ نون پاور شو اسلام آباد نه جهلم ته رسېدلی. نایب حل کړی شوی وزیر اعظم نواز شریف قافلې شکل کې لاهور د تګ د دویمې ورځې سترګو حال راکوي. زموږ همکار فیاض احمد. نایل کرشوی سابق وزیر اعظم د دویمې ورځې قافلې سره لاهور ته د تک سفر د پنډي پنجاب هاوس نه د یوې ګینټې زنګ سره د غرمې 12 بجې شروع شو. د پنجاب هاوس نه چې کله پخوانی وزیر اعظم نواز شریف بهر ته راووتو، نو د نون لیگ مشرانو جذبي هلته موجود د پارټۍ ورکرانو کې ګرمي پیدا کړه. پنجاب هاوس نه د پنډي کچرې چوک پورې فاصله په سخته سیکورټۍ کې په لږ ساعت کې وهلې شوه. کچهری چوک کې د نون لیگ ورکران د وړاندې نامعقول تعداد کې د سابق وزیر اعظم انتظار کولو. د پنجاب پولیس الیټ فورس او نورو حساسو ادارو په سخت سیکورټي کې د کچهری چوک نه د دویمې ورځې سفر شروع کړو. د رواد پورې قافله د خپل معمول رفتار سره د تخت لاهور په منزل روانه وه، ولې ناڅافه د سابق وزیر اعظم پروتوکول ګاډو رفتار 160 کیلومتره پی ګنټې ته ورسېدو. د لاهور قافلې رفتار تیزوالی نه یوازې استقبالیه کیمپونو کې د نون لیگ ورکران حیران کړه، بلکې موجود د میډیا غړي هم ګنګوسو سره مخ کړل. د پخواني وزیر اعظم نواز شریف قافله د جیلم نه وړاندې سوهاوا او دینه کې مختصر قیام وکړو، او د هغې وروسته جیلم کې یوې لویې غونډې ته وینا هم وکړه. د نواز شریف لاهور ته د دویمې ورځې سفر کې هم د میوزیک او جذبې راپارولو لپاره د نارو انتظام شوی و. قافله کې د ګاډو شمیره معقوله وه، ولې نواز شریف لپاره تیار شوی کنټینر نه په دویم ورځ هم فایده پورته نه شوه. نواز شریف د خپل ګاډي استعمالول ضروري ونه ګڼل، په کوم چې سپیکرې لګولی شوی وي او څه وخت لپاره د ډرایوینګ فرایز خواجه صاد رفیق ترسره کړل. د نواز شریف دویمې ورځې لاهور ته د تک سفر په جلیم کې اختتام ته رسېدلی، ولې د درېمې ورځې د تخت لاهور قافله یې ډېر اهمیت اختیار کړی، او نون لیگ منتظمین امید ساتي چې اصلي پاور شوبه د جیلم نه شروع کیږي. چودری نثار لاهور مارچ کې شرکت نه کولو بجت عملا درد ګرځولې، خو بیا هم قومي اسمبلی اجلاس کې شرکت کړې دی. نو وړاندې چودری نثار د میا صاحب ګاډي ډرایو کولو بیان ورکړی. قومي اسمبلی کې پخوانی وزیر داخله چودری نثار علی خان د مسلم لیگ نون قومي اسمبلی ممبرانو سره ملاقاتونه کړي دي. نثار علی خان چا چې دعوه کړې وه چې دوی به د خپل قائد نواز شریف اسلام آباد نه لاهور پورې ریلی کې ګاډي ډرایوینګ کوي، هم پرون او نن دوه ورځې اسلام آباد او پنډي کې په نظر نه دی راغلی. پنجاب هاوس پنډي کوم چې د چودری نثار علی خان کور نه صرف 1 کیلومتر دی، او بلفیض آباد کوم چې د میا نواز شریف جلوس په لاره کې راتلو، دواړه ځایونو کې هغې خپل قائد ته خپل مخ ونه ښودلو. بلخوا نن قومي اسمبلی غونډې ته اچانک ورسېدو هغې مختلفو ممبرانو سره لیده کاته وکړل. بظاهر دا ښکارېدل چې هغې ته د ملا سخت تکلیف نه دی. قومي اسمبلی غونډه ډیپټي سپیکر مرتضی جاوید عباسی مشرۍ کې پرون شوه. د دیر کې شهید پوځي اهلکارو لپاره د لاسنی مهم پکې شو. ټولو پارلیمان ګوندونو ممبرانو هغوی ته عقیدت پر زمنې هم وړاندې کړی وې. وی ویل چې دوی په وجه نن مونږه او مونږه ملک چې دی هغه محفوظه دی. ترهګرۍ په ضد پوره قام افواج پاکستان سره دی. پخوانی داخله وزیر او مسلم لیگ نون مشر چودری نثار علی خان حکومت ته صلاح ورکړې ده چې ځان نه دی کار واخلي او داسې طرز عمل دې نه خپلوي چې ملکی ادارې خپل ځان خلاف کړي. قومي اسمبلی غړو سره غیر رسمي خبرو اترو په وخت باندې چودری نثار علی خان ویل چې نون لیگ کارکنانو ته د پارټۍ مضبوطولو لپاره کار کول پکار دي. هغه مخکې ویل چې موجوده حالاتو کې انتهایی حد ته تلو نه ډډه پکار ده، او داسې نه چې پارټۍ ته زیان ورسي، ځکه چې ذوالفقار علي بټو انتهایی حد ته رسېدلی او بیا دغه طرز عمل هغه ته نقصان ورسولو. چودری نثار دا هم ویلي چې کال 1948 کې بېنظیر بټو هم ملک ته واپس راغلی وه، او سخت تحریک یې چلولی و.
پخوانی وزیر اعظم ریلی تقریر باندې د هغه لور مریم نواز فدا شو. وای ریلی ته د خطاب په وخت د زړه نه خبرې وکړې، ځکه د خلکو خوښه شوې. دای هم ویلي چې دغه تقریر د میا صاحب په تقاریرو کې یو بهترین ترین تقریر وو چې پکې حقیقي لیډر ګرج هم شامل وو. دا خبر مریم نواز سماجی رابطو په ویب سایت ټویټر باندې جاری شوی خپل پیغام کې لیکلی دی. مریم نواز وایي چې پخوانی وزیر اعظم میا نواز شریف ریلی ته خپل تقریر په وخت باندې د زړه نه خبرې وکړې، همدغه وجه ده چې هغه خبرې د خلکو خوښه شوې. هغې مخکې وویل چې ریلی ته شوی تقریر د میا نواز شریف په تقاریرو د یو بهترین تقریرو چې پکې د حقیقي لیډر ګرج هم شامل و. انجینیر امیر مقام ویلی چې عوام ثابت کړه چې هغوی په زړونو کې نواز شریف اوسیږي. امیر مقام مطابق قافله چې لاهور ته ورسی نو دنیا به وینې چې میا صاحب سره د عوامو سیلاب شامل دی. امیر مقام نور څه ویلي، راځئ چې وګورو. زه به دا ویم چې د پرونۍ ورځې د عوام د هغه جذبې او محبت او هغه اظهار نه بعد څه داسې خبره نه پاتې کیږي چې څنګه پرون هم میا محمد نواز شریف صاحب د پاکستان د خلکو قائد او ننوم دی او آئندہ بومی څومره خلکو د محبت اظهار بلکې د خواب لیدل داسې زرګونو په تعداد کې خلک راووت او هغه وی چې موږ اوس هم منو چې نواز شریف صاحب زموږ لیډر دی، زموږ قائد دی، موږ د هغه سره د محبت اظهار. زه به دایم چې راغی نه یو میسج هر چا ته چې ټول خلک دا خلک ذکر راوتې چې حقیقت خو داسې دی چې یاره خلک بلې خبره پوهېده چې نواز شریف صاحب غلا غلطۍ کرپشن په هغه کې خو نه تلی، او صرف دا خبره چې ستا زوی نه تنخواه ولې نه ده خلک هغه زیاتی ګڼي او دا ګڼي چې دا د پاکستان د قوم سره زیاتی رہے، پاکستان سره زیاتی رہے. کم چې سفر هغه شروع کړی د میا نواز شریف صاحب په قیادت کې په هغه کې رکاوټ دی. زه هم ان شاء الله تعالی نن به هم زبردست شوی او سبا به هم زبردست شوی. هغه هغې ته خو بالکل ډېر خلک دلته پاتې شوی دی په هوټلو کې چرته، او هغه موږ په خپله موږ شپږ بجې راوتو، زما خو یقین هم نه چې څوک به ومي. هغه هم یو لویه تاریخي خبره ده چې دومره د وختي نه خلک دومره د جذبې سره او محبت سره چې هغه ثابته کړه. زما خپل هم یقین نه و چې ما دومره ګاډي او هغه بیا په زرګونو کې کنورټ کېدل او د کے پی کے د تاریخ د ټولو لویه ریلی او قافله هغه ډېر کسان دلته شته هم ان شاء الله زموږ سره وځي. پاکستان تحریک انصاف مشر شفقت محمود ویلی چې مسلم لیگ نون د عوامي سپورټ د غبارې نه هوا وتلې ده، حقیقت ټولو ته مخامخ دی. اسلام آباد کې خبري غونډې ته خپله وینا کې شفقت محمود ویلی چې سابقه وزیر اعظم میا نواز شریف هر کلی له څوک هم نه دي راغلی او چې د ریلۍ لپاره سرکاري مشینري بې درغه استعمال شوی دی او سرکاري اهلکارانو ډیوټۍ لګولې شوې دي چې ریلۍ لپاره خلک راولي. شفقت محمود دا هم ویلي چې شهباز شریف کورودانې خپل بیان کې ویلي دي چې د ریلۍ له وجې د هغوی ستونزو کې سیوا والی راغلی دی. هغې وویل چې نواز شریف قافله تیزۍ سره په جی ټي روډ روانه ده چې مطلب یې دا دی چې هغه هر کلی څوک هم نه دي شوی. شفقت محمود زیاته کړه چې بلاواسطه فوج نښه کوي او دوی ته پته ده چې نیب د لارې به نه اهله شي. اخر کار د میا صاحب قافله د خان صاحب رد عمل راغلی دی. کپتان میا نواز شریف لا مشوره ورکړی که الزام په امپایر یا په ګراوند پچ لګې او بیا په موسم خو میچ دې بایللی دی. په ټویټر باندې چیرمین تحریک انصاف عمران خان په ټویټس کې لیکلی شوی په کرپشن بچاو ریلی باندې میں میا نواز شریف لا یو مشوره ده، هغه دا چې الزام په امپایر یا په ګراوند پچ او یا په موسم یا په خپلو ځینو کھلاڑیانو خو میچ دې بایللی دی، گیم ختم دی، کشتۍ دې ډوبه ده. جماعت اسلامی امیر سراج الحق وایي چې نواز شریف ولس له دوکه نشي ورکولی. میا صاحب د ګیلانی په اهل نا اهل کېدو څه ویلي، خپل زور تقریر دی وګوري. د جماعت اسلامی امیر سراج الحق پخوانی وزیر اعظم په تقریر خپل رد عمل څرګند کړی. ویلي دي چې ولس پښتنه کوي چې نواز شریف ته چا په ضد احتجاج کوي، هغه نور ولس له دوکه نشي ورکولی. سراج الحق ویناوه چې حکمرانان سره نه ښایي چې عدلیه په فیصله نیوکې وکړو، که چېرې حکمرانان د عدلیه فیصله نه مني نو ملک به آئین بالادستی سرنګ عملي کولی شي. د امیر جماعت اسلامی دا هم ویلی دي چې نواز شریف ته یوسف رضا ګیلانی نا اهلینه پس خپل تقریرونه دی باوري. نواز شریف چې کومې مشورې ګیلانی له ورکړې په هغې خپل عمل وکړو نو ټوله مسله به ختمه شي. سینیټر سراج الحق زیاته کړ چې آرټیکل 2 شپېتم 3 شپېتم ختمولو په ځای به دغه آرټیکل عملي کړی شي.
تحریک انصاف مشر بابر آوان ویلی چې میا صاحب سهم وکړي نو غلا ټول مال به قوم ته واپس کوي. کوم ډکټیټر چې آئین او قانون مات کړی وو هغه سره لاسلیک کړی وو، هغه یې د ملک نه رخصت کړی وو. د میا نواز شریف خطاب رد عمل کې تحریک انصاف مشر وویل چې میا صاحب ټول تربیت او امریت نرسری کې شوی دی او قوم ته معلومه ده چې هغه سیاست دی او امیر غیگ نه شروع شوی دی. بابر آوان مخکې وویل چې نواز شریف ته درې جمهوری حکومتونو خلاف ته سازش برخه جوړ شوی او قام یاداشت دومره کمزور نه دی چې حقیقت تهیر شي. هغه زیاته کړه چې میا صاحب درې ځله وزیر اعظم پاتې شوی دی او بیا یې هم د ډکټیټر خلاف کاروایی نه ده کړې. پاکستان کے قانون سازی و شفافیت پر اڑا کارکن کے غیر سرکاری ادارے پلڈیٹ ان دیکھنا سرگندہ کرے چھ پاکستان موجود سیاسی تناظر کے سیول و عسکری مشران و ترمنز اڑی کے غیزمن کی دیشی پلڈیٹ ہر میاش دا پاکستان سیاسی حالات و جاج اغسطور اس تو خپل رپورٹ جاری کوی اور سپریم کورٹ لخوا نواز شریف نے اہل گرد زبلور اس تو خپل تازہ رپورٹ جاری کرے دے. رپورٹ کے ویلی شوی دیشی دا پاکستان موجودہ سیاسی صورتحال پر تناظر کے سیویلین او عسکری قیادت ترمین زوڑان دینا موجود خراب تعلقات نور ہم سے واقعی دیشی. رپورٹ کے زیادہ تکڑے شوید چپ خارجہ پالیسی اتفاق رائے نکی دل ہم دا پاکستان سیول او عسکری قیادت تاڑی کو خرابی دو وجہ دا. نپل ڈیٹ ڈائریکٹر احمد بلال محبوب دا امریکی خبری دارو تبیلی چکامی سلامتیا کمیٹی دا فورم لاندے دا اختلافات کمی دیشی ولی دا دی کمیٹی اجلاسون ہم پر لپسی دا زنڈ کار دی. راجگال بادی دے ترہگروں نے پا مکمل توگا صفا کڑے شوی دا. پاک پوز ویام میجر جنرل آصف غفور اعلان کڑے چراتن کے سوروز کے بعد آپریشن خیبر فور پا باقاعدہ توگا سر ترسی دو اعلان اکڑی شی. سرکاری میڈیا سر خبر اتر په وخت باندې د پاک فوج میان د ادارې آی ایس پی آر مشر جنرل آصف غفور وینا دا چې آپریشن رد الفساد د بنیادی مقصد د انټیلیجنس بنیاد تر هغرو هغوی سہولت کارو په نخه کول وو. هغې مخکې وویل چې آپریشن خیبر فور د سمندر د سطح نه 14,000 فوټه اوچتوالی باندې جاری دی او دومره اوچتوالی باندې فوج خو رسیدلی شي خو تر هغرو ته کومک رسیدل آسان نه دی. آصف غفور زیاته کړ چې راجگال وادی کې آپریشن کامیابی سره جاری دو د غسیم ترهګرو نه خالی کړی شوی ده. میجر جنرل آصف غفور دا هم ویلي چې آپریشن خیبر فور سر ته رسیدو اعلان به ډیر زر وکړی شي. داخلہ وزیر احسن اقبال سمگلنگ مخنیوی لپاره موثره کارروایانو ہدایات کړی دی. ویلی دی چې سی پیک منصوبو خلاف سازشونه به ناکامه کولی شي او د ملک پرمختګ لپاره امن او سلامتی ضروری ده. اسلام آباد کې داخلہ وزیر احسن اقبال مشرے کې سول آرمر فورسز غونډه وشوه چې پکې متعلقه چارواکو وفاقی وزیر د سول آرمر فورسز کارکردګۍ نه خبر کړو. غونډې ته خپله وینا کې داخلہ وزیر وویل چې سی پیک منصوبه به ټولې منطقې لپاره ترقی ضامن ده او دغه منصوبې خلاف سازشونه به په هر حال کې ناکامه کولی شي. احسن اقبال وویل چې پاکستان مستقبل سر تړلې منصوبو خلاف ته سازشونو اجازت به هیڅ چاله هم ورنه کړي. هغه مخکې وویل چې سیول آرمرډ فورس ادارې جدید ټیکنالوجي نه لیس کول ضروری دي. ترقی یافته ملکونو تجربو نه زده کړه ضروری ده. قومی اسمبلی کے مخالف ڈلو مشر سعید خورشید شاہ ابا مباندے ٹیکسون بوجھ پر سخت ٹوکو کے گندلے ویلی دی چھ غریب ولس 15 روپے لیٹر تیل او 80 روپے او 2 روپے یونٹ بجلی خرسول یو حال کے ہم دس غملو ندی. دا خبر اپوزیشن لیڈر سعید خورشید شاہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی غنڈے پر محال کڑی دی چې پکې د کمیټۍ نور مشران هم موجود وو. غونډه کې د بجلی بقایا جاتو جاج واغستې شو. د آډټ چارواکو وویل چې بجلی د نادهندگانو په ذمه 2.6 کروڑ روپۍ بقایا جات دي چې پکې ځینې کسان مړه شوي دي او ځینې کاروبارونه بند کړي شوي دي. په دې موقع د پبلک اکاؤنټس کمیټي مشر سید خورشید شاه وویل چې سی پیک سیکیورټي په نوم اولس نه 1,00,000 روپۍ وصولېږي او صارفینو وړاندې نه د بجلی نرخ او پیټرولو اضافي قیمتونو بوج ہم اچولی شوی دے. وفاقی کابینہ کے توسیع شوی دو وزیرانو دو وزرائے مملکت خپل سوکو سوگندونه پورته کړی چې وسر د کابینې ممبرانو شمیره و سلویخ ته رسیدلې. دانیال عزیز ته هم خپل چغو نارو نواز شریف دفاع کولو سلام ملاو شوی دا. وفاقی وزیر جوړ شوی دی. صدر مملکت ممنوع حسین سلوڑ نوی وزیرانو نا ایوان صدر اسلام آباد کے سوگند پورته کړی دی.
وزیر اعظم شاہ تھاقان عباسی هم دې دستور کې موجود وو. دانیال عزیز او ممتاز تارڑ وفاقی وزیرانو په حیث او ایاز شاہ شیرازی او دوستین ڈوم کی د وزرائے مملکت په حیثیت باندې سوګندونه پورته کړی دي. د دې وزیرانو سوګند پورته کولو سره د وفاقی کابینې د غړو شمیره 70 ته رسیدلې ده. رپورٹ پہ شامل ہو جشن آزادی تیاریانو حوالے سرا شب قدر کے ہم سورلسم اگست یعنی دا آزاد رس پر جوش جذبے سر مانزل لپارا تیاریان روانی دی بازارونو کے پاکستان جنڈو بینر اسٹال نظر پزے لگی دلی. تفصیل گرو احمد علی خان تے رپورٹ کے شب قدر کی د سورلسم اگست یعنی د آزادی ورځ په ډیر جوش او جذبی سره د نمانځلو لپاره تیاری روانی دی او په مختلف بازارونو کې د پاکستان جنډو بینرو او نور مختلف قسمه د پاکستان جنډی پرنګ د سیزونو سټالونه لګیدلی دي. چرته چې په دغه سټالونو د خلکو ګڼه ګوڼه په نظر راځي. د 14 اگست د میاشتې شروع شوې موږ د سټال لګولې د خو سامان ورته برابرولی نه شو. اجو دی پیرا په خلکو کې جوش او خروش سیوا دی. مون سره بیجونه دی جنډی دی هر قسم سامان سره 14 اگست تا 14 اگست مې شروع شوه په خلکو کې جوش او خروش سیوا دی. او هر سړی لګیا دی جنډی بینر لګی سو پګاړو سو په خپلو کپړو باندې نو مونږ په ډیر خوشاله یو او مونږ ټول پاکستانیانو ته دا پیغام دی چې کوشش وکړو چې امن راشي په پاکستان کې او دا 14 اگست خوشحالي ده زمونږ ټولو خوشحالي ده آزادۍ ورځ ده نو ان شاء الله دا مونږ په ښه طریقه سره منځو. د شفقدر کاروباری طبقی او عام ولس هم د آزادۍ د غورز په ډیر جوش او جذبي سره د نمانځلو پخله کړي دي او ویلي دي چې په 14 اگست به ټول بازارونه د پاکستان په جنډو سنگارول شي او صح کار ان شاء الله مونږ ټول دکانداران چې کوم دي خپل مدد آپ کې تحت به چې کوم دي مونږ پیمنٹ کړي دي او پرون چې کوم دي مونږ دکاندار نه پیسې راکړي ټول شفقدر بازار به سجاوو او ان شاء الله دا تقریبا 8-9 بجے دا 10 بجے کم دی بٹ مین بازار چوک کے مغاتش بازار ذکر ہوا پاکستان زندہ باد. شب قدر کی دو سو رسم اگست اورز په خډول د مانزل لپاره په سرکاري توګه هم د دستورو او غوندو تابع لپاره تیاری مکمل شوی دی. حکومت کې به چې د سو رسم اگست یعنی د ازادۍ د غورز په ډیر جوش او جذبي سره مانزل شي. دا اتر دے دما مهم خبرونه. د نور خبرونو اپڈیٹس لپاره تاسو کتے شئ خیبر نیوز ڈاٹ ٹی وی. د الله پامان.